السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا محترم شتنا كل ده شيء زبطو بيك يا ما بلار ملور كل ده كشني لور ده وايز ما ده ورور بركوز ده ور كل ده ده وايز ما ده يزرع دار دوكي أو لور يهم ور كل ده ده وايز كوالي سما شيء ده خبال مشرق ور مناس تده شاق بركوز كوز ده باندي وار كمان محترم پښتانه خو خپلم دوزخ ته ځي بلوم سره بیا دوزخ ته پلار خو بیا د بد کار وکړي تم بره په بد کار پسې سو زه فیصله در وکم. محترمینو عمر فاروق نسته چې دا د پښتنو دغه خراب خراب رواجونه او دغه د وحشت د ظلم کارونه یې ورکړی وای، خو نه دا دیموکراسانو هغه بله خپله دیموکراسي پلې کله چې د ښځو حقوق کې محبوس سي. نه عمر بن خطاب الفاروق سته دا کوم وحشت ته کشنی نجلۍ ورکول صورت یې څه دی؟ یو دود ګرځېدلی دی دې ته بیا نه ګوري چې نو په وروسته کې مشکلات پیدا کېږي. د دې نجلۍ به دا نه وي خوښ. نو محترمه، دغه ستا پلار چې دغه نجلۍ ورکړې ده، نو که تا اوکې نه وي ورسره کړې، خوښې دې نه وي، تو زه په خبر لا نه یم. دا نکاح صحیح لا نه ده. بس وچ کلک تو کښې ورته کښېنه، تا نه ما ورکړې ده نه یې ورکوم. پلاره، ستا په دې کې څه کار؟ زما لور ده که ستا لور ده؟ نو راویې ګرځوه، شراط سره وکړه. او پاتې چې ته اوس بیا خور ورکوې پر خپله کوزده باندې، کسات اخلې، دلته به نو هم پلار ازاري کې، هم به د خپلې ماینې ازار واخلې، هم به د خپلې خور ازار واخلې. نو 3000 به درپسې شي. نو چې 3000 درپسې شول، نو زما په فکر ستا د جنت نو بیا لرې خبرې وي، سره چې ته به جنت ته ځې، چې د پلار ازاري سي، هم د خور ازاري سي، هم د ماینې ازاري سي. نو ښه خبره هم دا ده چې بس پلار ته دا زموږ مسج واستوه، په پلار یې واوره. دغه پلارونه دې نو خدای ژوندي په مځکه چرخ کړي، چې نه د شریعت مراد کوي، نه د انسانیت مراد کوي. کوچنۍ نجلۍ د ضرورت یې څه دی چې پر کوزده باندې ورکوي؟ بل دغه چلی په ځان خبره نه وي، ته یې په یو داسې اور کې غورځولي وي چې هغې ژوند بیا همیشه دپاره خراب وي، یا ځان وژني بیا، یا شرعوي درته کوي. رد المحتار جلد دوم صفحه 344 شباب الولي. دې ته پوره وضاحت ورکړی دی چې په دا ولایت کې هغه قریبان چې هغه ولي چې ډېر قریب وي دغه بي وسلک، مثلا لمسینه کوار کله د پلار نه ده خوښه، دا نکاح نه ده صحیح. نو که هغه اجازه وکوله صحت پیدا کوي، او که نه وکوله صحت نه لري. او دغهرنګه په توایین دی جلد اول صفحه 215 الباب الرابع في الاولیاء. نو محترمه، بس دغه نجلۍ راوګرځوه، لور چې ده ښه راغټه شوه، مره یو ښه دیندار سړی ته ورکړه. داسې چاته یې ورکړه چې کور ته دین در وړي، داسې چاته یې مه ورکوه چې کور ته فسق در وړي. والسلام علیکم.